أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټولو دوستانو او ملګرو ته ښه راغلاست وایم. هیله کوم چې ټول به روغ جوړ او ښه ورځ مو پیل کړې وي. نن سیده موږ به په دې ویډیو کې به په مایکروسافټ اکسل کې د ریویو مینو ووایو. نو راځئ چې دا درس شروع کړو. په مایکروسافټ اکسل کې د ریویو مینو. په ریویو کې اول له موږ سره ده سپیلینګ. که چیرې لکه مثالا تاسې دا ریویو چې دا دوباره کتل دي مخکې له مخکې چې دغه فایل چا سره شریکه کړئ سیو یې کړئ نو تاسې یې ګورئ. که دغه چې کې سپیلنګ ګرامر وښم ګوره موږ ته دا ګوره غلطه ده. موږ ته ګوره سجیشن راکوي که موږ دلته چینج آل چینج اوکې وښو نو دا ټول کوم یو چې غلط دي اوس موږ ته هغه جوړوي. نو که چیرې موږ اوس راسو وګوره spelling check completed دغه ګوره ترسره سو you are good to go. نو تاسو سره کوم شان غلطي نشته تاسې صحیح. اوس لکه مثالا زه ورته ولیکم هلو غلط لکه ولیکم 3 ورکړم هلو کې خو دوایي نو زه به 3 ورکړم چې غلط وي. اوس یې سپیلنګ وګوره دا موږ ته سلیکټ ته غلط ده دغه چې کې موږ ته سجیشن راکړه دا چینج وکړو اوکې ګوره 2 سول. اوس وښو ګوره موږ ته مسیج راکوي موږ په کوم غلطي نشته پکې. او که ترشر که لکه مثالا ته غواړې لکه د دغه سینونیم غونته وي ګوره ترشر نو بیا ته کولی سې هماغه ورډ چې ته غواړې په هغې سیل باندې کلیک کړې نو په دغه کې بیا تا ته سرچ کوي بیا سینونیم یې درکوي. که مثلا داسې وښې نو په دغه کې بیا د دغه درکوي لکه مثلا تا ته های هیلو ځکه چې دغه لکه یو معنا غونته ورکوي. او بل موږ سره دا سمارټ لوک اپ دغه چې موږ سره ورډ ده موږ اوس د دې په معنا نه پوهېږو دا څه معنا ورکوي دا څه شی ده. که موږ سمارټ لوک اپ وکړو نو موږ ته همدغه سرچ کوي نو بیا دغه تاسو ته سرچ کوي لکه تاسو بیا معلومات درکوي دغه څه معنا ورکوي لکه مثال چېرته تاسو انټرنیټ کار وکړي لکه کوي بیا دغه کار کوي. لکه مثلا تاسو ته بیا دغه په هغه کې ګوګل کې تاسو ته سرچ کوي بیا تاسو ته معلومات درکوي چې دغه څه معنا ورکوي او څه شي ده. او بل له موږ سره دا ترانسلیټ. نو تا سره یوه جمله ده ته د هغې په معنا نه پوهېږې غواړې هغه بلې ژبې ته ته ترانسلیټ کړې یا ترجمه کړې نو ته باید ترانسلیټ وکړې. ګوره دلته کمپیوټر شته په انګلیسي ده اوس موږ ته دغه په عربي کې هغه کوي ترجمه کوي ځکه چې موږ په دغه کې عربي ژبه انتخابه کړې ده په دغه کې کولی شئ بیا تاسې نورې ژبې هم انتخابې کړئ. ګوره دا په عربي کې داسې معنا ورکوي داسې ته ویلی شئ نو دا موږ ته ترجمه کوو. او نیو کامنټ که غواړئ لکه مثالا دلته کې یو نظریه ورکړي دغه د ملګري ته ورلیږئ دوست ته دې ورلیږئ لکه مثالا یو کمنټ ورته پرېږدئ چې دغې ته وګورئ is this correct. که مثلا ته پوښتنه کوې چې آیا دغه صحیح ده یعنې یا که غلط ده ته لکه مثلا کمنټ ورکړې چې هغه ذریعه ګوري پیدا یې کړي چې کوم ځای کې وګوري صحیح ده که غلط انټر چې وکړې نو چې دا چې هغه ته ورلیږي هغه به وګوري دې ته ګوري خو مسیج خو یې ورکړی ده چې یې لیکلي راسې دا به ووایي هر چې لیکلي نو هغه به وګوري. او ډیلیټ که لکه مثالا دغه کمنټ تاسې غواړئ بېرته ډیلیټ یې کړئ ډیلیټ به وښایي ګوره ډیلیټ له منځه لاړ. او لکه مثالا په چېرې مو راسو په دغه ځای کې یو بل کمنټ ورکړو نوی کمنټ دغه موږ ورکړی دا موږ اوس کلوز کړو. اوس دغه کې یو غواړو پریویو شاتنۍ ته ځو ګوره دته یې راوستلو بیا پریویو چې وکړو دته یې ګوره راوستلو نیکسټ مخته ځو یو بل ته. او بل شو لکه مثلا که موږ وکړو اوس کمنټونه هایډ شول په دغه ځای کې وکړو د هایډ شو غواړو بېرته موږ ته یې وښایي بیا پرې کلیک کړو نو موږ ته یې بېرته ګوره وښوئ. او بل شو آل کمنټس ټول کمنټونه دې ښکاره کړي که موږ بیا پرې کلیک کړو که ښکاري اوس که ښکاري ته بیا پرې کلیک کړې نو ټول به تا ته هایډ کړي ګوره ټول هایډ شول.
او شو انک لیدل لکه مثلا ته انک کې لکه مثلا تاسو اوس لکه در صبر وکړئ دا لکه مثلا تاسو دغه کمنټونه دي دغه په شیټ کې تاته هاید او شو کې لکه دا انک کې ګوره لکه مثلا ویلې دي شو اور هاید انک اون د شیټ تاته دغه هغه کې چې دا په دغه شیټ کې چې دا دغه تاته هاید کې که شو کې دا ول موږ سره د کمنټس بخش نو اوس به موږ راسو د چینجز بخش ته دا خو موږ د کمنټس ویلې اوس به د چینجز پروټیکټ شیټ دغه ته د ملګري ته لیکي ته غواړې وې ساتي لکه پروټیکټ کړي چې تغیرات پکې رانول یا بیخي د خلاصه نه کړي لکه اوس په دغه ځای کې کوې څه شي پکې ونه کړي څه شي ته ریسټریکټ کوې بندی all users of this workbook to select locked cells دا فارمټ سلیونه کې د ټول به ته اوس کوې را نسي کولی شئ انسرټ دا ټول را نسي ډیلیټولی سورټ کولی منظمولی نسي نو دغه ټول به ته سلیکټ کړې لکه مثلا په دغه ځای کې ته انتخابات چې کوم تغیرات کې رانولې او په دغه ځای کې به ته پاسورډ ورکوې لکه یو دا اوکې چې وکړو نو تاسې باید دوباره اتلسم پاسورډ چې ورکړئ هغه باید بیا ورکړئ اوکې نو دا اوس دا پروټیکټ شوه وګوره چې موږ راسو هغه چې موږ ریسټریکټ کړی اوسئ یوه را نسي ډیلیټوی کالم نسي ډیلیټولی که موږ اوس دا ډیلیټوو ته کمنټ راکوي نو دا نسو ډیلیټولی دلته راسو نسو ډیلیټولی دلته راسو هومینو ته نسو کولی رنګ ورکولی شو ځکه چې موږ په هغه کې دا نه ده ریسټریکټ کړی خو موږ بیا اوس نسو کولی ډیلیټ یې کړو نه کولی شو را ډیلیټ کړو راځو کالم نسو ډیلیټولی موږ ته مسیج راکوي ځکه چې موږ دغه پروټیکټ کړې ده دا ولو موږ سره پروټیکټ شیټ اوس به راسو پروټیکټ ورک بوک ته موږ خو یوه شیټ دغه را سره ده موږ خو دا پروټیکټ کړه لکه چېرې موږ راسو پروټیکټ شیټ ورته وایو اوکې سی وخو موږ دا راځو نسي ډیلیټوی که نه خو که چېرې موږ دې ته راسو دا موږ اتلسم پروټیکټ کړی و که چېرې موږ دغه اوس ان پروټیکټ کړو موږ دا ډیلیټولی شو که نه خو دا نسو ډیلیټولی موږ دغه پروټیکټ کړه که بله ورځ سړی راځي دا خو ډیلیټولی شي نو که چېرې موږ غواړو دغه خپل ټول ورک بوک ټول شیټونه چې دي یو وارې پروټیکټ کړو نو موږ به دلته پروټیکټ ورک بوک پاسورډ به ورکوې اوس راځي لکه مثلا اوس یې ته پروټیکټ کوې دا نو داسې کولی شئ لکه مثلا تاسې دغه ټول ورک بوک خپل پروټیکټ کړئ که چېرې لکه مثلا دغه تاسې له پروټیکټ نه وباسئ دا اوس کولی شئ لکه ډیلیټ یې کړئ که نه که چېرې موږ اوس راسو پروټیکټ ورک بوک دغه ځای کې یو پاسورډ ورکړو نو یو بله ورځ سړی چې راځي نسي کولی شئ لکه مثلا په دوی شیانو په دې څهنو کې د ټولو کې ماتن یا چې تغیرات راولي لکه ځکه چې موږ دغه ټول ورک بوک یو وارې ډیلیټ کړو او بل موږ سره دا شیر ورک بوک لکه مثلا تاسې کولی شئ دغه شیر ورک بوک چې دا تاسې لکه مثلا له خپلو دوستانو ملګرو له نورو خلکو سره دغه لار نه شریکه کړئ او بل موږ سره دا پروټیکټ اینډ شیر ورک بوک په دې ځای خو موږ شیر کوو ملګري سره هم شیر که څه ویلې ګو هغه تغیرات پکې راوستلی شئ خو موږ غواړو چې شریک یې هم کړو ملګري سره او هغه نه غواړو چې تغیرات کې راولي نو موږ به بیا پروټیکټ اینډ شیر ورک بوک وکړو نو که چېرې موږ بیا شیر او پروټیکټ وکړو هغه به کتلی شي خو تغیرات پکې نسي راوستلی نسي به یې ډیټ کولی ځکه موږ پروټیکټ کړو
خو موږ کله دې لارې نه شیر کړو نو هغه سره به شریکه سي کولی سي متن ډیلیټ کړي را ډیلیټ کړي کالم ډیلیټ کړي هر شي ډیلیټ کولی سي ځکه چې موږ تناو سره شریک کړی دی موږ خو پرټیک کړی نه ده او بل مثلا ده allow users to edit ranges لکه مثلا په دغه ځای کې لکه مثلا تاسې لږ هغه ورکوئ چې دغه رینجز لکه ایډیټ یې کړي تغیرات پکې راولي لکه مثلا هغو ته اجازه ورکوي دغه چاته چې ته ورلېږې د خلکو ته نو بیا کولی سې دغه ځای کې ورکړې لکه مثلا په دغه ځای کې کولی سې دلته رینج ورکړې ټایټل ورکړې بیا دغه ځای کې پاسورډ ورکړې کولی سې لکه مثلا هغو چې دا تغیرات پکې راوستلي ته کولی سې هغه بیا خلک ډېره مننه دا و د نن ورځې درس هیله کوم چې دا ویډیو به مو خوښه شوې وي او دا ویډیو له ملګرو سره مو هم شریکه کړئ تر څو هغوی هم ترنه ګټه او پیدا واخلي او که چیرې تاسې زموږ چینل ته نوي یاست نو لایک او سبسکرایب کړئ تر څو د نورې ویډیوګانې هم درڅخه پاتې نه سي والسلام